الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيعجز أحدكم أن يقرأ في ليلة ثلث القرآن؟ قالوا: وكيف يقرأ ثلث القرآن؟ قال: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. تعدل ثلث القرآن. وفي رواية: إن الله عز وجل جزأ القرآن بثلاثة أجزاء، فجعل قل هو الله أحد جزءا من أجزاء القرآن. رواه مسلم. ده سورة إخلاص، یعنی د قل هو الله احد د ویلو ثوابونه. سورة اخلاص و تزکه وی چې دی کې د اخلاص عقیده بیان شوې ده، د الله د یووالي. دې ته سورة توحید هم ویلی شي، سورة نور هم ته ویلی شي، سورة حدقة القرآن، حدقه کسی ته وایي، په دې سترګه کې چې دننه ګاډي کې کوم شی دی کسی. دا قرآن کې مرکزی اهم عظیم الشان سورت دی، نو د قرآن کسی ورته وایي. سیدنا ابو الدرداء رضی الله عنه نه روایت دی، نقل کوي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه، چې پیغمبر علیہ السلام فرمیل: آیا تاسو کې یو سړی عاجز دی د دې خبرې نه چې د شپې درې میسه د قرآن وایي؟ صحابه عرض وکړو چې څنګه به درې میسه د قرآن وایي د شپې په لږ وخت کې؟ د قرآن درې میسه به څنګه ولولي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم متو فرمیل: سورة اخلاص، قل هو شریف، یو سورة مختصر، خود دی ثواب دا سیده لکه دره میسا قرآن چی ولولی، لکه لس سپاری چی ولولی. قرآن دری اسی دیگا نا، چی دیر سپاری شوی، نو دا دری یو ایسا لس سپاره، دوی مشل او دره می دیر شما دیر شما دیر شما. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی چې الله قرآن کریم په دری و ایسو تقسیم کرده دی، او ځان له سورة اخلاص قل هو الله احد د یوی حصے لوستلو عمر ثواب لري. یعنی چې چا یو ځل قل هو الله احد وویلی، ثواب او فضیلت یې دومره دی لکه دې سړي چې لس سپارې تلاوت کړی وي. او چې درې ځلې وي، ګویا چې درې واړه حصې د قرآن یې ولوستلې. سیدنا ابو هریره رضی الله عنه فرمایي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو ځل وفرمیل چې ما ته را نږدې شي او را جمع شي، زه به تاسو باندې درې میسه د قرآن ویم، او تاسو به ورته غوږ کېږئ، زه به یې ولولم. نو څومره کسان چې شوقین و، هغه را جمع شو. د چا چې قسمت و، بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم راووت، او یو سورة اخلاص یې ولوسته، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد
ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بیا واپس لاړو. کور ته ننوتو نبی کریم صلی الله علیه وسلم. صحابه خپل کې وی چې خبره به منځ ته راغلی وحی بو تشوی زکه کور ته ننوتو. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اروت د صحابه حیرانتیا ته چوکته وی فرمایل انی قلت لکم ساقرأ علیکم ثلث القرآن الا انها تعدل ثلث القرآن. ما خو تاسو ته ویلو غنه چې زه به تاسو باندې درې مې حصہ د قرآن لولم. نما صورت اخلاص وی خبر شي یوازې صورت اخلاص قل هو الله احد د درې مې زید قرآن برابر دی. نو صحابه یې موږ په مسله پوي شو چې بخاری شریف کی روایت تے چی یو صحابی بل صحابی نووری دل چی صورت اخلاص وی او بار باری وی قل هو اللہ احد ختم کی بے شروع کی بے ختم کی بے شروع کی. سحر کی دا کسراغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے عرضو کچ دا کس تے ٹولش پیدا یو صورت رانی ولیو امدے ویلی. نو دا دخ کارو که بد کارو دا سچرتا نو اوری دلی گا نا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمیل چی زمان اللہ پزاد بانی قسمی سورة اخلاص درم عیسی در قرآن برابر اجر لري. او حضرت معاذ ابن انس جوهانی رضی الله عنه فرمای چې پیغمبر علیہ السلام فرمای کم انسان چې لس پیری سورة اخلاص اولولی بن الله له قصرا فی الجنه الله بدی سړی ته په جنت کې یو بنگله جوړه کی. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ عرض کو چې بیا خو به مونږ ډیر وایو د الله پیغمبر چې په سورۃ اخلاص کې دومره کمالات دي نو خدای به ډیرې بنگلې راکئ. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الله اکثر و اطیب الله ډیر ورکړه کوونکی چې تاسو ډیر وایو ډیرې بنگلې بدر کی او بهترین بدله بدر کی. امام قرطبی تفسیر کی لیکلی دی او مسلم شریف کی حدیث دی. عائشہ رضی اللہ عنہا روایت دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام جہاد تلی گلی او بدی باندې یو کس امیر کو دستا سو مشر دی نو هغه بدی ته جمم ورکولا امامتی بیا کولا. نو هغه صحابی مبارک با چی قرات کولو پرکات کی نو عرضی بے چیو لوستو بل صورت بے مووی او صورت اخلاص بے مو سر او تڑو. بے دویم رکات کی بے نور ایسا دا قرآن مو لوستا او صورت اخلاص بے مو سر او لگو. نو کل جدا صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراغلل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خبر ذکر کړه چې دا مشر زمونږ او دا سی قرت خو مونږ تاسو نه شرته نه دی اوریدلې او دا سینې دی په کار مسله اوس هم داسې ده په فرضو کې سنت طریقه دا چې یو صورت وې نفلو کې خیر دی بیا ډیر ویل کوم ختمونو کې خیال نه سونه صورتونه وي تراو کې انور په فرضو کې اولاد دا چې په یو صورت باندې اکتفا وشي بهتر ادا ده.
دا صحابه وی دا الله پیغمبر دی ابو مخکې شو نور تلاوت به مو کو اخر کې به صورت اخلاص وسره وي په دویم رکعت کې بیا نور تلاوت کو بیا به غیر هم صورت اخلاص وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام تو فرمایل دنه تاسو کوي چې دی ولې داسې کوي دنه خلق معلومات کوي نو صحابی فرمایل انها صفت الرحمن و اذا ذکر کوم چې دی کې الله صفات بیان دي چې الله یو دی احد یو احد وی یو واحد وی احد او واحد کې فرق دی واحد نو سر دویم واحد نسنانی او احد هر لحاظ سره یو ذات او صفت سره یو. مولانا تقی عثمانی صاحب توضیح القرآن کی دا احد ترجمہ کرے دا وہ ہر لحاظ سے ایک ہے قل هو اللہ احد. اکی یو و تا پختو کی وی اکی یو دے ذات کے مشارک نہ لری صفتنو قدرتنو کارونو کے مشارک نہ لری اللہ یو دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تو فرمائل دن پختنو کی دے ولی دسی کئی آغا عرضو کد اللہ پیغمبر دی کد اللہ صفتنے دی اللہ سمد اللہ بے حاجت دی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد دا ټول د الله صفتونه دي. او زه دا خوښوم چې په هر مونځ کې د الله صفات بیان کم د الله لوی بیان کم. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې دا خبره راورسېده صحابو ته وفرمیل دی صحابي ته به ووایې چې ستا صورت اخلاص سره مینه ده او د دې وجه نه دی مینه ده چې دی کې د الله صفتونه دي د الله پاک تا سره مینه ده د الله پاک تا سره مینه ده د دې صورت اخلاص په برکت تا ته د الله مینه نصیب شوې ده تاسو وی الحمدلله. بل روایت کې داسې راغلی دي چې دې صحابي ته رسول الله فرمایل چې تا ولې داسې کول او د دې ملګرو خبره به دې منله کنه چې دی تا ته وی چې دا بار رکات کې مو وایه مټړه نو ولې دې داسې را ټینګه کړې وه دا یو خبره هغه عرض وکړه زما دې سره مینه ده صورت اخلاص سره. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وته فرمیل حبک ایاها ادخلک الجنه د دې صورت سره ستا چې کوم مینه وه دی مینې ته جنت ته داخل کړې تاسو سبحان الله. سیدنا ابو هرره فرمای ویزی یوزل نبی علیہ السلام سر را روانو ما یو سڑے لگیو صورت اخلاص ہوئی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. نبی علیہ السلام فرمیل دد پارا واجب شو واجب شو ایمانی تا پوسو کد اللہ پیغمبر دد پارا سو واجب شو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمیل جنت دد پارا واجب شو صورت اخلاص ہی وظیفہ کرے دے. ترمیزی شریف کی حدیث تے پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی سوک دورزی پا سل پیری صورت اخلاص ہوئی قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہ بد دی انسان د پنځوس تو کالو گناہونه معاف کی آنکا قرض پیوی پردے قرض پردے حق نہ معاف کی چا باندے دی حق دمر وتو ایمان ہے در بخلے بس ایمان ہے در بخلے نور لنجو د ضرورت نشتا نو ہر گناہ معاف کی پردے حق نہ معاف کی ذکر دی صورت اخلاص سره د نور گناهونو د بخنه واده راغلی او د قرض نه دراغلی ذکر دا د بنده حق دی د بنده حق چې بنده خپل دړنه نه بخلی دا نه معاف کیږي. وبالله عز وجل التوفیق و
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عقابك وشر عبادك وفتنة بلادك. اللهم إنا نستغفرك ونسألك السلام والعافية. اللهم إنا نستغفرك ونسألك السلام والعافية. اللهم إنا نعوذ بك من درك البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه.